السلام علیکم ملګرو هني کولای ما خپل فیسبوک پیج نه تاسو سره مخاطب یم. کله چې زمونږ موبایل پاتې شي زمونږ نه څوک موبایل واخلي نو هغه زمونږ ګله یم کتلی شي، ګله کې شي ویډیو وي تصویر یا واتس اپ کې زمونږ سوای سي یا ټیکس میسج نو هغه ډیر په اسانه باندې کتلی شي. نو دغه مونږ څنګه لا کوو په داسې اپس باندې به لا کوو چې په هغې باندې پاسورډ هم نه راځي، چې کله پې کلیک وکړي نو هغه ته به یو بلیک سکرین راواوړي. نو ویډیو شریکومه، ویډیو پوره وګورئ. ویډیو خوښه شوه له خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. زموږ فیسبوک پیج به سپال وکړئ. ځئ سکرین طرف ته ځو. فرسټ اپ آل به راشئ پلی سټور ته. پلی سټور کې به سرچ کړئ اوپس، او ډبل او ډبل او پی ایس اوپس اپ لاک. دې باندې به کلیک وکړئ. دا به خپل موبایل کې انسټال کړئ. زما سره انسټال دی، زه به اوپن کړم. دا به نیکسټ کو. چې نیکسټ هم کو سیټ والیوم کی پیټرن ګورې دیره به داسې خپل موبایل په خپل اندازه سره وخت د موبایل له والیوم بټن له دا ګورې. زه اوس دوه ځله دا بره بټن کلیک کوم، درې ځل څلور ځل صحیح ده. بیا به زه دا نیکسټ کوم صحیح ده. ری انټر یور پیټرن نو څلور ځل به زه دا بره بټن بیا کلیک کوم. تاسو هر څو ځل کولی شئ چې هر خپل اندازه سره ولور ورکولی شئ صحیح ده. درې څلور دا به نیکسټ کوي. سیټ یور سیکیورټی کوېسچن سلیک کوېسچن ټی زب کې مثال کې زب کې د سکول نوم ورکوم که نه نو زه به دیس کې ورکوم. جی ایچ ایس جی ایچ اس پشتے پی اے ایس ایچ اے ٹی پشت جی ایچ ایس پشت صحیح شولا. دا وز نیکسٹ کما بیل دو جو پرمیشن یوزیج ایکسس نو گرانٹ اوکے ورے دا کینوٹ نه دی کینوٹ دا به آن کوي صحیح ده. دیرا پرمیشن ورک لیشو اوس په دې کې مو وګورئ ګرانټ ډسپلی اور ادر اپ نو صحیح ده. دې له مو پرمیشن ورکړئ صحیح ده. دا مو نیکس کوي فینش پہ کوي دې ځګینه صحیح ده. اوپن اپ لاک دس از فیک نوٹ ټیکنګ اپلیکیشن ټو اوپن اوپس اپ لاک انټر والیوم کی پیټرن یو کریټډ ګورئ. این دا کولاو شو ښه. په دې کې به زه اوس څه شی لاک کړم؟ دې کې به زه لاک کړم دې پکې ما واغستې فیسبوک فایل او فایل منیجر او مسنجر ان دا دې دا تالی شنې شولې. نو بیا به تاسو ته چل وکړئ چې دا به کولاو کړئ. چې دا کولاو شو ګوره دې نه زه وسوځم. په دې کې بله بهترین خبره دا ده چې په دې څوک نه پوهېږي چې دا اپ لاک کړی. خو دا تاسو کولاو کړئ ګورئ دا یو نوټ دی. په دې کې تاسو نوټ لیکلی شئ ښه. نو تاسو به داسې چل وکړئ که هغه کم کوډ چې ولله تاسو ورکړی نو هغه به تاسو بیرته دلته ورکوئ. ما څلور زر دا بره د والیوم بټن ورکړی ده نو ایک دو تین چار کولاو شو. دغه دین زما سب کې دغه اپس پراته و صحیح ده. همداد یې زه اوس ورځمه فیسبوک ته ګوره ښه. هیله توره شیشه را واوښتله. اوس داسې خپل کوډ به ولور کړي کوم چې تا په والیوم بټن باندې سیټ کړي. ما څلور ځل دا بره بټن سیټ کړی ده. دا زه اوس ورکوم وګورئ ایک دو تین چار. نو ماته کولاو شو فیسبوک یې ماته فیسبوک کولاو شو صحیح ده. زه اوس دغه شانته کې دې نه وځمه ورځمه فایل منیجر ته ګورئ. هغه هم تور دی. اوس به زه دلته له څلور ځل دا بره بټن وم د والیوم ایک دو تین چار کولاو شوې. همدغه دی صحیح ده. دغه شانته کې که زه مسنجر ته ورشم که نه هغه به هم تور وي. ای څوک به یې نشي کولاولی ښه. په دې باندې نه څه پاسورډ راځي که نه چې څوک به له پاسورډ ورکړي. نو دغه طریقه ده، ډېر اسانه طریقه ده.